د ایرانی ځواکونو کمانډان وایي له افغانستان او پاکستان سره د سرحدي پولو تړل مو لومړیتوب دی. ایرانی رسنۍ د دغه هیواد د پل اساتو ځواکونو د کمانډان سردار احمد علي له قوله راپور ورکړی چې د دغه هیواد په ختیځ او لویدیځ کې له افغانستان او پاکستان سره د پولو تړل او دیوال جوړول یې په لومړیتوب کې دي. ایرنا خبری اژان د تلی په 29مه په خپل یوه راپور کې د ایران د پل اساتو ځواکونو د کمانډان سردار احمد علي له قوله لیکلي چې دغه هیواد په ختیځ او لویدیځ کې له افغانستان او پاکستان سره په سرحدي پولو باندې د دیوال جوړولو او لارو بندولو د پلان پلي کولو موخه یې ایران ته د توکو د قاچاق، د نشه یي توکو د قاچاق او د ناقانونه کډوالو د ننوتلو مخنیوی دی. سردار علي احمد ویلي چې د نظامي چلندونو په نظر کې نیولو سره په ځانګړې توګه د نشه یي توکو د قاچاق او ناقانونه کډوالۍ په برخه کې د ایران لومړیتوب اوس له افغانستان او پاکستان سره د ایران دی. دغه هیواد ته شاوخوا 80% نشه یي توکي له همدغو دوو لارو څخه راوړل کیږي. نوموړي زیاته کړې چې دامګړۍ د سیستان او بلوچستان په لویدیځ کې د دیوال جوړولو عملي چارې پیل شوې دي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ ایراني رسنیو په شمال ختیځ کې د ایران د ځمکنیو ځواکونو د سیمه ییزې اډې د قمندان په حواله خبر ورکړی و چې له افغانستان سره د پولې تړلو سرحدي پروژې اوږدوالی به 300 کیلومتره وي او د پلي کولو چارې به یې د ایران د څلورو انجینري ډلو او د ځمکنیو ځواکونو لخوا ترسره شي. د ایران او افغانستان ترمنځ د پولې د بندولو په عملیاتو کې تر 400 مترو پورې لوړ دیوالونه غځول شوي او د دې ترڅنګ د مصنوعي ځیرکتیا ټکنالوژي هم پکې کارول کیږي. د یادولو وړ ده چې درې ورځې وړاندې د ایران سرحدي ځواکونو پر افغان کډوالو د آر پی جی راکټ برید کړی و چې په نتیجه کې 268 کسان شهیدان شوي وو او ترڅنګ یې 40 کسان زخمیان شوي وو.